ټیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو خدمت کې یم. په دې هیله چې د خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو، زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده زړه په څه شي ژوندی کیږي. دا ظاهره خبره ده چې د مسلمان انسان زړه په ګناه باندې، په معصیت باندې مړ کیږي. هغه انسان چې تل لپاره ګناه ته مخه کړې وي او د هغه ساعتونه او د هغه ژوند ټول په ګناه کې تیریږي، نو د هغه زړه مړ کیږي. بیا د الله ویره، د الله خوف، د الله محبت، د دین محبت د هغه په زړه کې نه وي. خو د دې برعکس، د زړه ژوندون د الله رب العزت په ذکر باندې دی. د زړه ژوندون په دې باندې ده چې یو انسان ګناه پرېږدي الله ته مخه کړي، نو چې زړه دې ژوندی شه، بیا به د الله مینه ستا په زړه کې پرته وي، د الله ویره به پرته وي، د رسول الله مینه به پرته وي، د قیامت او د جهنم ویره به ستا په زړه کې پرته وي، او تل لپاره به هغو کارونو ته مخه کوي چې هغه باندې الله او د الله رسول راضي کړي. عبدالله ابن مبارک رحمه الله فرمایي: رأیت الذنوب تمیت القلوب وقد یورث الذل ادمانها وترك الذنوب حیاة القلوب وخير لنفسك عصيانها وهل أفسد الدين إلا الملوك وأحبار السوء ورهبانها وباعوا النفوس ولم يربحوا ولم يغل في البيع أسمانها فقد رتع القوم في جيفة يبين لذي اللب خسرانها. عبد الله بن مبارك رحمه الله فرماي: ما غناهون ولد الشجرون مركوي او په هغې باندې عادت کیدل ذلت منځته راوړي. دا واقعي خبره چې ګناه زړه مړ کوي، او هغه څوک چې په ګناه باندې همیشه والی کوي، هغه انسان په ټولنه کې، په کورنۍ کې هغه ذلیله رسوا وي. همدارنګه د ګناهونو پرېښودل زړه ژوندی کوي، یا د ګناهونو پرېښودل د زړونو ژوندون دی، نو ځان ته دې د هغې مخالفت اختیار کړه، یعنې ګناهونه پرېږده. بېشکه چې دین آن اهل بادشاهانو، بدو عالمانو او جاهل و عابدانو خراب کړل، ګناهګارانو خپل ځانونه خرڅ کړل، خو په دې معامله کې پیسې زیاتې نه شوې، یعنې کومه ګټه یې ونه کړه. بېشکه هغوی په داسې مرداري کې مشغول شول چې هر عاقل انسان ته یې تاوان څرګندېږي. په ګناه باندې اخته کېدل واقعا په مرداري او په جیفه باندې اخته کېدل دي، او په جیفه او په مرداري باندې اخته کیدل هغه څوک چې صاحب د عقل وي، صاحب د فکر وي، د هغه هغه تاوان او د هغه بدبویي هغه ته خامخا څرګندوي. نو د زړونو ژوندون د الله په یاد باندې دی، د الله په ویره باندې دی، د الله په مینه باندې دی. امام ابن قیم رحمه الله فرمایي چې ما د خپل استاذ شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله نه اوریدلي چې هغه به ویل: څوک چې دغه کلمه یا حیو یا قیوم لا اله الا انت د دې په لستلو باندې همیشه والی وکړي، د سهار، د سنتو او د فرضو تر منځ څلوېښت ورځې په دغه ذکر باندې همیشه والی وکړي، نو په دې سره به الله رب العزت زړه ژوندی کړي چې هغه زړه به بیا هیڅکله مړ نه شي. دا که له بده مرغه چې موږ سهار د غفلت په خوبونو باندې پراته یو، یا د سره زموږ نه مونځ پاتې او دس پاتې، او که مونځو اودس هم کوو په هغه وخت کې کوو چې هغه قضا وي، لمانځه وخت زموږ نه تللی وي، دا خو لا پرېږده چې موږ وختي پورته شو، اودس وکړو، سنت وکړو، او د سنتو د فرضو تر منځ کې الله یاد کړو چې هغه باندې زموږ زړونه ژوندي شي. دې نه ډېر قافله یو، الله دې موږ ته توفیق راکړي. دا د غفلت خوبونه پرېږدی، خویندو الله ته مخه کړئ، د الله یاد ته مخه کړئ، د الله په ذکر باندې د خپل زړونه ژوندي کړئ. که په دې غفلت کې په موږ باندې مرګ راغی، چې په هغه وخت کې موږ سره د مانځه پروا هم نه وي، د الله د یاد پروا هم نه وي، نو الله ته به په کومو سترګو درېږو؟ الله به زموږ نه څه پوښتنه کوي؟ د دنیایي امتحان لپاره په ورځو ورځو باندې موږ تیاری نیسو چې یا په پوهنتون کې، یا په لیسه کې، یا په مکتب کې زه امتحان لرم، لکن د رب العزت همیشني امتحان ته چې هغه ډېر سخت امتحان دی، هغه لپاره کله هم موږ تیاری ونه نیو. په ګناهونو باندې اخته یو، او زموږ زړونه مړه دي، په غفلت کې ژوند کوو، هر څه رانه هېر دي. نو لکه څنګه چې الله رب العزت د بدن ژوندون په خوراک او څښاک سره ګرځولی، یو انسان هله ژوندی پاتې کېږي چې خوراک او څښاک وکړي، همداراز رب العزت د زړه ژوندون په ذکر باندې ګرځولی چې یو انسان تل لپاره الله یاد کړي.
او د رزیل و کارونو او د بد و شهوتونو نه ځان لرې کړي او د هغه سره تعلق ختم کړي، ځکه هغه څوک چې په گناه اخته وي شهوتونو سره تعلق لري په هغه باندې زړه کمزوری کیږي، او دا د زړه د مرګ علامه ده. د زړه د مرګ علامه دا ده چې نیک کارونه نه پیژني او نه بد کار بد وګڼي. هغه څوک چې نیک کار نه پیژني او بد بد نه ګڼي د هغه زړه مړ ده. لکن هغه انسان چې کله نیک کار کوي نیک کار یې خوشحاله وي، او چې کله بد کار وکړي هغه بد کار باندې ډېر سخت پښیمانه وي، د هغه هغه ویره او پښیمانتیا په زړه کې پرته وي. رسول الله وایي چې دا کامل مؤمن دی. موږ تر اوسه نه نیک کار وپېژنده او نه بد ته بد ویلې، نو زړونه مړ دي. الله دې په خپل یاد سره زموږ زړونه ژوندي کړي. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنهما فرمایي، هغه انسان مړ نه دی چې مړ شي او په مرګ سره آرام وکړي، دا مړ نه دی، بلکې اصلي مړی هغه دی چې په ژوندو کې مړ وي. اصلي مړی هغه دی چې هغه په ژوندو کې مړ وي. د عبدالله ابن مسعود نه پوښتنه وشوه چې دغسې مړی څوک دی چې په ژوندو کې مړ وي. هغه وفرمایل، هغه چې نیک کار نه پیژني او بد کار بد نه ګڼي، نو دا په ژوندو کې مړ دی. دا د نیکي کولو باندې خوشحاله شي، نیکي طرف ته ځان د خپل اولاد د خپل دوستان د خپل کورنۍ وهڅوی، او بد کار بد وګڼی ځان ته وساتئ، خپل اولاد د هغه نه منع کړئ، د خپل کورنۍ ته د هغه اضرار بیان کړئ، داسې نه چې په ژوندو کې موږ مړو. کامل انسان وخیار انسان هغه دی چې هغه د زړه له مرګ نه ویریږي، نه د بدن له مرګ څخه. د بدن له مرګ څخه نه ویریږي، هغه د زړه د مرګ څخه ویریږي. موږ او تاسو وینو چې زیاتره خلک د بدنونو له مرګ څخه ویریږي او ډار لري چې په ما باندې مرګ رانشي، خو د زړونو د مرګ پروا نه کوي او له دغې طبعي ژوند څخه پرته بل ژوند نه پیژني. او دغسې حالت انسان ته اله راځي چې د هغه روح او د هغه زړه مړ وي، د الله ویره پکې پرته نه وي. د طبعي مرګ نه مه ویریږئ، د زړونو د مرګ نه ویریږئ. که زړه مړ وه او تا پسې مرګ راغی، نو دا دنیا دې خرابه او غم. که زړه ژوندی و د الله په یاد باندې، د طبعي مرګ نه مه ویریږه. هیله ده چې الله رب العزت هغه په تا باندې آسانه کړي. د خپل مزاج